کلی بدرنگو تا مختاج دی فکر خیال دے وکڑی کلی دراشی دا بدرنگو استقبال دے وکڑی میجا پا وطن که زندگی دا ستیریجی میج اولی ور باییجی دی دلر دی دلر باییجی ارمانی منظر خیل چه زما سرا جنگو نکڑی جانانا کلی وال دے زما سرا جنگو نکڑی جانانا کلی وال دے زما سرا جنگو نکڑی جانانا کلی وال دے خبر یکڑا چه منی شیل مانا کلی وال دے پا خپلا خیر مماد منظر خیل بے درد زمانہ دا چھا تا حال وای علی نشم سواغ با دے خبر کرم خو پیل حال وای علی نشم سرا مجبور وزیر چی دا سوی زڑنا چھے آزار نکوی سبا کوی دا سوی زڑنا چھے آزار نکوی سبا کوی و محبت کی چھے دا کار نکوی سبا کوی زبر خان منور منظر خیل یو جل بیا دے میرے طرپا سلامینہ کا بیل کئی نن دے میر سرا درونو قدر من شایرون دی آغا لیکوال شاعرون دی او سندر غوڑی دی لکه هاریو اسد مداخل ارمانی منظر خیل زپخ پلا خیر مماد منظر خیل او ارسرا مجبور وزیر دمیر درین قدرمان ملگرائی خان منور منظر خیل نن ارسی دی دینا خوانداور خوانداور شیرینا غزل وروی ارسی توسیر سرا وروی پلا بلانا ورکوی ارمانی منظر خیل تا ارمانی منظر خیل کچی ری تا کسونو سرا یو خوانداور شیر غزل شیر که بالکل زخو اول ودا کا سنتا سلام پیشکاو وعلیکم السلام او بیا تو سے اسد ډیر شکر یاد کاو ډیر مننه چې تاسو په دغه مصرف واخ شه په میش څه شه رژای او د میژنا پښتنې کوي او ودا ملګری تا او میشتا غو خوان جوړا وای بالکل زونه را خبرې نه پوز دکاو شرول ری تر ته ځکه چې غشتنه وکړه مننه ارشاد هو د خپل شری بخښنه غوړو چامن د باد ونه لګي ویلې نه ان شاء الله نو پلګي یی چې زما سره جنگونه کړی جانانا کلیوال دے زما سره جنگونه کړی جانانا کلیوال دے زما سره جنگونه کړی جانانا کلیوال دے خبر یکڑا چې منی شیل مانا کلیوال دے زبردست سولای ها یی زما سره جنگونه کړی جانانا کلیوال دے خبر یکڑا چې منی شی لمانا کلیوال دے زبردست او څوک خان دی را پسې څوک می پکانو بند ولی او څوک تشه تماشې کوي لورانا کلیوال دے ډیر لوړ یی چې چمخې تا می راشي ستا تا پوس ورځن وکړم په دې کې سامې نسی لګروانا کلیوال دے او په دې کې سامې نسی لګروانا کلیوال دے سوچته دا زبردست ډیر باندې ورته او چمخې لا می راشي ستا تا پوس ورځن وکړم په دې کې سامې نسی لګروانا کلیوال دے ډیر لوړ او کوي پر منی منظر خیل هر کې سم ظلمونه کوي پر منی منظر خیل هر کې سم ظلمونه تخې خدای ندی په ما ګرانا کلیوال دے کوی پار مانی منظر خیل هر قسم ظلمونا تخی خوخا ندی پا ما گرانا کلیوال دے داو ارمانی منظر خیل چه یو خواندوار شریع تو سر ڈالائی کا اردریمی دے مجبور وزیر طرف تا مجبور وزیر کا چیرے تا یو خواندوار نظمی یا شیروی یا غزالوی هر چه تپل خواندر گوی دا کسون تا بیٹا ڈالائی که یو جہان مانانا بلکل خرمانا میز دیرا مانانا کی داوری دین کیا نا محبت د سوی زړنا چې هزار نه کوي سبا کوي په محبت کې چې دا کار نه کوي سبا کوي زبردست ډېر چې په یو نظر لیدو د سړی زړه تختوي دا چې په یو نظر لیدو د سړی زړه تختوي کلی چې دا سي سنگار نه کوي سبا کوي زبردست غربت زماو یار تر مینزا لوی دیوال جوړ شوی زبردست غربت زماو یار تر مینزا لوی دیوال جوړ شوی لالای گرم نه دی چې انکار نه کوي سبا کوي یو ځل بیا ډېر خوندور غربت زماو یار تر مینزا لوی دیوال جوړ شوی لالای گرم نه دی چې انکار نه کوي سبا کوي زبردست نو دستا په باب ټول ادیبان او لیکوالان شاعران دستا په باب ټول ادیبان او لیکوالان شاعران چې تبصرې د پر رخسار نه کوي سبا کوي
خدا پوهیږي چې ته ناراضي وعدې ماته وې مین ګرم نه دي مین چې تا ته انتظار نه کوي څه به کوي د وخت یارانو ماته پته نیمه لار کې پرېښې د وخت یارانو ماته پته نیمه لار کې پرېښې اوس په مجبور چې اعتبار نه کوي سبا کوي دا و مجبور وزیر چې دوستا خپل احساس وړاندې کا ډېره زیته مننه د مجبور وزیر نه مجبور وزیر پلار تاګ و د میر چینل تا میر دو سره بیا هم راکی کی که آخر جیمی فاورز و میر درمی ها بزو پایتا ایس ویر درمی ده میر ده وزیرستان ستار ده خو پا لغات شه اصد وزیر کا بلکل اصد وزیر کا شیر تا ده میر کتینی کی تا یو خواندوار خونده شیر جار دشه خرمات گل میشکول که تو تا پاتا دو اینه مایدنی پروگرامی ها دیور چکشی جتا نمونم غزار بیسان بلکل بلکل یا دست بنیادی شیرین ها بلی یعنی دیخو و یایی شرنا مخ کیا بخشانا اوڑه مل گل اینه ویچه میجا پو وطن که زندگی دا سی تیری جیش میجا پو وطن که زندگی دا سی تیری جی میج اوله ور بایی جیو دی دلر بایی دلر بایی جی دل خمار بیا ویچه ده میش پو گران وطن که زندگی دا سی تیری جی میش اوله ور بوری جیو دی دلر بایی جی ویچه ویچه اشنا ده میش ده خوار زندگی پشتانا مارا اشنا د میش د خوار زندګۍ پښتنه ماکا اشنا د میش د خوار زندګۍ پښتنه ماکا بس غرینه د خیمه د خوار شپې دي سبا خوار شپې دي زبردست ډېر خوندوار یو مې تر په خپل موږ تعلیم کې لیکل دی چې اسد وزیر صاحب یو زا فکر جوړا بیا د لمبار دی ویچې بے درد زمانہ دا چاته حال وای لای نشم سواغ به خبر کړم خو پهل حال وای لای نشم بے درد زمانہ دا چاته حال وای لای نشم سواغ به خبر کړم خو پهل حال وای لای نشم په حال کا خبر ول غاړې زما سره متل سا په لار کې درتا حال دا پورا کال وای لای نشم منه کیسا وش دادو دادو په حال کا خبر ول غړې زما سره متل سا په لار کې درته حال دا پورا کال وایلې نشم ګل مخ یاره ته دومره نازکی او خایسته یې چې زه په وړو کې په مثال وایلې نشم ډیر شو واسه نو تلې خبر شاه ساده صد مدیر صاحب په شته سم خبر کړې جار وی چې غادو میچه بښنه غوړیا نظم لا دیکھلی نا دلتا میں ارمان اسے گی نظم لا دیکھلی نا دلتا میں ارمان اسے گی زڑگیا دلتا پا دیکھلی کے جانان اسے گی زڑگیا دلتا پا دیکھلی کے جانان اسے گی در زبردار ویچے کچر تا لار شم نبا مر نبا جواندائی پاتے شم کچر تا لار شم نبا مر نبا جواندائی پاتے شم کچر تا لار شم نبا مر نبا جواندائی پاتے شم دلتا میں جواند اسے گی دلتا میں گزران اسے گی در زبردار زه چې راتلم دلته څومره په خاطرو راتېر شوم زه چې راتلم دلته څومره په خاطرو راتېر شوم جانانه ستا د دیدن لار کې رقیبان وي چې بیلتونه نور دې په سپیرو دښتو کې ستړی کړمه بیلتونه نور دې په سپیرو دښتو کې ستړی کړمه هلته مې ورواله چې چرته مې یاران دلته خو یې دی اشنا زما پو بخمالین زڑگی کے دا سا جوان کری اشنا زما پو بخمالین زڑگی کے دا سا جوان کری او ویچے لکا دا گول دے پانی میانس کے چے باران اسے ویچے نشتا پرواز دا دیدن پا کمات سار ورکاو نشتا پرواز دا دیدن پا کمات سار ورکاو ویچه نشتا پروا زه دا دیدن په قیمت سر ورکوم دا دای متل اشنا چې ګټه په تاوان وسی ویچه زما په زړه کې اشنا ستا غمونه داسې ښکاري لکه د غرونو په لمن کې چې کوچیان اوسیویچه زما په زړه کې اشنا ستا غمونه داسې ښکاري لکه د غرونو په لمن کې چې کوچیان اوسیږي زبردست ویچه ویچه اسد وزیر وایم چې اسد وزیر وایم په یو حال کې خدای دی خلکو اسد وزیر وایم په یو حال کې خدای دی خلکو ویچه په رنگ رنگ تکلیفونو کې انسان رنگ رنگ تکلیفونو کې انسان اوسېږي د ټولنه
میش ډیرا زیوتا مننه کی چې میشتا دارا ټیم روکا مجبور وزیر او اسد وزیر مثال ارمانی منظر خیل او خان منور.